که څوک زما د بېوسۍ درنه مثال غواړي ته ورته وایه د ګنډلو ستک په سوال غواړي. په تور سحر د کوره وتې بدنصیبه عجز په پردي کلي کې دیدن د کلیوال غواړي. مازدیګر کې د ځیګر د حاله څه خبرې زاید خپلې د زبې شماره الزام مه لګوه، راسره مه کوه د تېرو ماښامونو حساب، راته به پاتې راشي یاره الزام مه لګوه. ډېر ښه دی. چې په غوږونو کې مې ګرځي تل تر تل الله خو چې په غوږونو کې مې ګرځي تل تر تل الله خو مورجانې بیا راته شروع که په سنګل الله خو مین په هر څه یم خدا دوه مې بلها خوښ دي. مین په هر څه یم خدا دوه مې بلها خوښ دي، یو میزان په غوږو ښه لګي او بل الله خو. ډېر ښه دی. مین په هر څه یم خدا دوه مې بلها خوښ دي، یو میزان په غوږو ښه لګي او بل الله خو. د ترقۍ دور دی هر څه په موبایل کې شته خو داسې څوک شته چې را پیدا کړي په ګوګل الله خو. ډېر ښه دی. د ترقۍ دور دی هر څه په موبایل کې شته خو داسې څوک شته چې را پیدا کړي په ګوګل الله خو. او بېګا د ډېرې خوشحالۍ د لاسه خوب نه راته، بېګا مې غوږ له ورغلی د کابل الله خو. او رونو بېل کړی بې حسابه بې کتابه یمه، رونو بیل کړی بې حسابه بې کتابه یمه، خپلو وړو وړو بچو ته لاجوابه یمه. ډېر ښه دی یار. رونو بیل کړی بې حسابه بې کتابه یمه، خپلو وړو وړو بچو ته لاجوابه یمه. ډېر ښه دی. الله به ما له په دوزخ کې عذاب نه راکوي، زه راتېر شوی د دنیا د هر عذابه یمه. الله به ما له په دوزخ کې عذاب نه راکوي، زه راتېر شوی د دنیا د هر عذابه یمه. په تا کې غلا ده نو تا ځکه تربوزک وخلی، په تا کې غلا ده نو تا ځکه تربوزک والی، په ما کې غلا نشته ده ځکه بې نقابه یمه. ډېر ښه دی یاره. دا بیا ووایه. په تا کې غلا ده نو تا ځکه تربوزک وخلی، په ما کې غلا نشته نو ځکه بې نقابه یمه. د مور له غېږې نه غربت داسې تروړلی یمه لکه وړه پاڼه لوېدلې د ګلابه یمه. ډېر ښه دی. د مور له غېږې نه غربت داسې تروړلی یمه لکه وړه پاڼه لوېدلې د ګلابه یمه. مقطع را نېرېږي چې اجې د ځان چې مو په سرو وینو سور کړی نه وي، اجې د ځان چې مې په سرو وینو سور کړی نه وي، زه انکاري د تشې خولې د انقلابه یمه. ډېر ښه دی. اجې د ځان چې مې په سرو وینو سور کړی نه وي، زه انکاري د تشې خولې د انقلابه یمه. ژوبل ارمان له ترې دوا غواړم، لاس چې اوچت کړمه نو تا غواړم. ژوبل ارمان له ترې دوا غواړم، لاس چې اوچت کړمه نو تا غواړم. خدای لوریانو له مې رور ورکې، کمزورې شوی یم امسا غواړم. ډېر ښه یاره. خدای دې دله بچې درکړي یاره. خدایه لوریانو له مې رور ورکې، کمزورې شوی یم امسا غواړم. او د اوو ځمکو اسمانونو خدایه په ژړا ستړی شم خندا غواړم. د اوو ځمکو اسمانونو خدایه په ژړا ستړی شم خندا غواړم. په زنځیرونو به مې خود تړي چې لیونی شوی یم رڼا غواړم. په زنځیرونو به مې خود تړي چې لیونی شوی یم رڼا غواړم. هغه چې ما پسې هیرې کوي تل، اجې د زه ورله دعا غواړم. ډېر ښه دی. چېرته چې امن او رڼا ډوبېږي، چېرته چې امن او رڼا ډوبېږي، زما په داسې ځای کې ساه ډوبېږي. چېرته چې امن او رڼا ډوبېږي، زما په داسې ځای کې ساه ډوبېږي. خوند د بجلۍ نه اخلي نورې صوبې او په اوبو کې پښتونخوا ډوبېږي. خوند د بجلۍ نه اخلي نورې صوبې او په اوبو کې پښتونخوا ډوبېږي. د ترقۍ په دې روان سیلاب کې د قام د پیغلو نه خیا ډوبېږي. د ترقۍ په دې روان سیلاب کې د قام د پیغلو نه خیا ډوبېږي. او څوک چې نور چې د خپلې جالې خوا کې ناسته پریشانه مرغۍ، د خپلې جالې خوا کې ناسته پریشانه مرغۍ، ښکاري زما په شان په ژوند باندې پښیمانه مرغۍ. او ما له احساس زما د ډېرې تنهایۍ راکوي، ما له احساس زما د ډېرې تنهایۍ راکوي. د توت په څانګه باندې ناسته بې جانانه مرغۍ. ډېر ښه دی. ما له احساس زما د ډېرې تنهایۍ راکوي،
د توت په څانګه باندې ناسته بې جانانه مرغۍ د خدای خاطر وکړې چې نور پښتانه مه قتلوې زمونږ په غوښو مو مړې کړې حکمرانه مرغۍ د خدای خاطر وکړې چې نور پښتانه مه قتلوې زمونږ په غوښو مو مړې کړې حکمرانه مرغۍ زه د خپل لوټې لوټې ښار کوڅو کې داسې ګرځم لکه ځنګل کې وي اور بل پکې روانه مرغۍ زه د خپل لوټې لوټې ښار کوڅو کې داسې ګرځم لکه ځنګل کې وي اور بل پکې روانه مرغۍ اجې زمونږ چې د امن دعاګانې غواړو ماته مسکی شي په پنجره کې بندیوانه مرغۍ او ښکارېږي جوړ په نه زړه دغه کار کوي او جاړي ښکارېږي جوړ په نه زړه دغه کار کوي او جاړي زما له محبته چې انکار کوي او جاړي او یارانو د بیروره خور واده دی نو دا ځکه ولاړه آینې ته د سینګار کوي او جاړي په ډېره موده پس مې مسافر لالې راغلې قصې راته د خپل لوټ شوي ښار کوي او جاړي په ډېره موده پس مې مسافر لالې راغلې قصې راته د خپل لوټ شوي ښار کوي او جاړي د ځان سره لګیا ده چې ماښام شورا نغلل یو کونډه د بچو ته انتظار کوي او جاړي د ځان سره لګیا ده چې ماښام شورا نغلل یو کونډه د بچو ته انتظار کوي او جاړي یو پیغله په وران ګودر ولاړه د عاجزه د مینې دښمنانو ته ازار کوي او جاړي ډېره زیاته مننه یاره دغه نوي شعرونو